من يلا ذكرى awareness أغاهي ودادي قوم خبرول خلق خبرول دي شاكر دار دي أغنن رزدا من بس كدونو تم لار شو من بحرزينو تلار شو من دير كوششنو وقرا پنزة سلوخ کالو شو چه دا آل پاکستان دا چيرمين پا حسيت ماني پا لکونو ظلمي زمان لگيا دي لاري كوشي من صفا کو نالي صفا کو ونه کرو بوٹي کرو کوشش کو چه هر قسم خدمتو کو خو بیام چه کم تا عوام انوالمنٹ ویلی شی اکمه دیر زیاد محسوسی گی زا خیبر پختونخوا لوکل گورنمنٹ تا خراج تحسین پیش کوم تا دی نن پروگرام پا انعقاد مانے چه نن سوک پدے کی انوال شو حقا که پا پاکستان کے پینزه لکه دی او که پینزیش لکه مساجد و مدرسی دی حقا دا علماء کرام دی ام دا مشایخ دی د دې په ذریعه باندې پیغام رسی او د ټولو من زمون دا کوشش شو چې کمزه کې موږ ته هر مسله پیښ شوی و نو موږ د پاکستان یو ترانزیشن په سطح باندې هر جمعه ته ځان رسو علما ته ځان رسو مدرسو ته ځان رسو او دا غي په وجه باندې موږ له الله تعالی دې کومې بیره کړې دي ان شاء الله چې نن سو شو د دې نتایج ډېر بهتر روزي پاکستان کې موږ ته مسائل ډېر زیات دي د کرپشن نه پاک پاکستان موږ ته پکار دی د پاک ژوند اوسېدو دپاره موږ ته د ښه تعلیماتو ضرورت دی د قرآن پاک او د حدیث پاک د تعلیماتو په رڼا کې د ژوند تیرولو ضرورت دی او هغه به څوک وي هغه نن چې کومې دا هستۍ دلته راغلي دي ناست دي موږ ته د دوی د هدایاتو د رهنمایو او د مشورو ضرورت دی خو چونکې زه دا ضروري ګڼم چې زما په خپله تقریبا 15 لاکھ زلمي په دې مشن کې زلمي دي کاغه کریکٹر بلڈنگ دے کاغه هر رڑخ دے کدو حکومت په هر سطح باندې وی کې وفاقی باندې وی کې صوبائی باندې وی کې بین الاقوامی باندې وی کې کامن ویلتھ سره وی کې یونائیټیڈ نیشن سره وی خو شي زما صوبه چې کوم دا دلتا ز پریکټیکل په میدان باندې